عقیدہ نمبر 25 وَكُلُّهُمْ يَتَقَلَّبُونَ فِي مَشِيَتِهِ بَيْنَ فَضْلِهِ وَعَدْلِهِ ټول مخلوق د الله تعالی د مشیت مطابق چلیږي، کله کله په فضل او کرم سره او کله کله په قانون سره. الله تعالی کله کله فیصله کوي د خپل فضل او کرم مطابق او کله کله الله تعالی قانون مطابق فیصله کوي. خدا ټول فیصلې د الله تعالی د مشیت تابع دي. تیر موږ دا خبره کړې و چې الله تعالی کله کله فضل او کرم استعمالوي او کله کله الله تعالی قانون استعمالوي. که الله تعالی چاته هدایت ورکوي یا څوک د ګنا نه بچ کوي، بیا دا وجه نه ده چې دا د بنده حق ده چې دته د هدایت ورکړل شي، د د ګنا نه بچ کړل شي، بلکې دا د الله تعالی خاص کرم او فضل ده. او کله چې الله تعالی څوک ګمراه کوي، څوک په ګناه کې مبتلا کوي، څوک رسوا کوي، بیا د دې دا وجه نه ده چې په دې باندې الله تعالی خوشحالېږي، د دې د رسوا کولو دا وجه نه چې الله تعالی په دې باندې خوشحاله کېږي، بلکې د بنده د د ګناه کولو اسباب اختیار کړي وو، د رسوا کولو اسباب اختیار کړي وو، د ګمراهي اسباب اختیار کړي وو. وسته د بنده حق ده چې د ګمراه کړلی شي. نو کله الله تعالی خپل فضل او کرم استعمالوي او کله کله الله تعالی قانون او عدل استعمالوي. خدا ټول کارونه د الله تعالی د مشیت مطابق کی. عقیده نمبر 26 وهو متعال عن الازداد والانداد. د الله تعالی نه مخالف شته او نه د الله تعالی شریک شته. استاد محترم متکلم اسلام حضرت مولانا محمد الیاس ګمن حفظه الله دغه عقیده داسې په آسان الفاظ باندې ترجمه بیان کړی ده. ډیر زیات خلک د دې ترجمه دا کوي چې الله تعالی بلند او بالا ده، د ازداد نه او د انداد نه. دا معنا دا ترجمه هیڅ چاته په سمجھ کې نه ورځي. نو داسې ترجمه د عقیده کوي چې د عقیدې ترجمې سره سره هر کس ته که عالم وي او که غیر عالم وي د هغې عقیدې سمجھ ورشي. نو وهو متعال عن الازداد والانداد، د الله تعالی نه مخالف شته او نه د الله تعالی شریک شته. دا خبره خو مونږ ته په سمجھ کې راغلی ده چې الله تعالی شریک نشته. خو دا خبره چې د الله تعالی مخالف نشته دا مونږ ته په سمجھ کې نه راځي، ځکه چې ډیر خلک داسې دي چې هغو د الله تعالی مخالفت کړی ده. فرعون د الله تعالی څومره زیات مخالفت کړی ده. نو دا خبره په ذهن کې کینوئ چې لا اله غیرک، د الله تعالی نه سوا بل د اله جوړېدلو لایق نشته، بل اله نشته. او ډیر زیات خلک داسې دي چې هغه اله جوړ کړی ده، هغه معبود جوړ کړی ده، بوتان جوړ کړی دي، خدایان جوړ کړی دي. خو داسې دي چې هغه د اله جوړېدلو لایق نه دي، د اله جوړېدلو قابل نه دي. نو د الله تعالی په مقابله کې بالکل دا نور اله چې کوم دي دا د لا شی په درجه کې دي. موږ داسې وایو چې دا کوم اله خلکو جوړ کړي دي دغه د الله تعالی په مقابله کې هیڅ حیثیت نشته. نو بالکل په دغه رنګ خلکو د الله تعالی مخالفت کړی ده. خو دا مخالفت داسې ده چې دغه مخالفت د الله تعالی په مقابله کې هیڅ حیثیت نشته. دا کوم کس ده دا د مخالفت جوړېدلو لایق نه ده، د مخالفت جوړېدلو قابل نه ده. نو ځکه مونږ وایو چې د مخالفت لپاره په مخالف باندې اثر اچول دا ضروری دي، او داسې د مخالفت لپاره طاقت هم ضروری ده، او د مخالفت لپاره دا هم ضروری ده چې د کس څومره حیثیت ته چې چا سره د مخالفت کوي. نو د الله تعالی په مقابله کې نه د چا حیثیت شته، نه د چا طاقت شته، او نه څوک داسې شته چې هغه په الله تعالی باندې اثر واچوي. نو بیا مونږ دا وایو چې د الله تعالی مخالفت خو خلکو کړی ده، خو دا داسې مخالفت ته چې د الله تعالی په مقابله کې د دغه مخالفت ته هیڅ حیثیت نشته. دې مثال داسې ده لکه یو کس ډېر غټ کس ته او یو ډېر وړوکی کس ته. که دا وړوکی د کم حیثیت وال کس د غټ کس باره کې څه خبرې وکړي، د یغ مخالفت وکړي، په هغه پسې څه اعتراضات وکړي، نو بیا وایي چې پرې د هیڅ حیثیت نشته. دته به کوم جواب ورکړي؟ یو داسې کس کوي چې د هغه حیثیت وي، سړی خو هغه ته جواب ورکړي، هغه سره خبره وکړي، نو بس وایي دا پرېږده، دغه هېڅ حیثیت نشته. نو یو غټ کس او بل بالکل وړوکی کس، چې غټ کس وړوکی کس خپل مخالف نشماروي، دغه مخالفت د لا شی په درجه کې شماروي چې دغه مخالفت نشته، نو بیا موږ د الله تعالی د ذات په مقابله کې کوم یو کس داسې ده چې هغه موږ د الله تعالی مخالف وګڼو. یو چې یو انسان نه تسلیموي چې دا د مخالف نه ده، دغه حیثیت نشته، بیا د الله تعالی د ذات په مقابله کې موږ څوک نه داسې چې هغه موږ د الله تعالی مخالف وګڼو. نو د الله تعالی مخالفت چې څوک کوي دا بالکل د لا شی په درجه کې ده، مخالفت کوي خو هغه مخالفت داسې ده چې کس د مخالفت کولو قابل نه ده، د یو مخالفت کولو لایق نه ده، ځکه موږ دا وایو چې وهو متعال عن الأزداد والأنداد، الله تعالی نه مخالف شته او نه د الله تعالی شریک شته.